د کابل سهار پیل د بمی چاودنې سره وو. دغه چاودنه د خار اول امنیتي حفظ یړوند شاهزاده سرای کې د یو لاسي بم غورځولو لامل وه. عیني شاهدان وایي چاودنه د ودانۍ دننه هغه مهال رامنځته شوه چې یو کس د لاس پلورونکو صرافانو منځ ته لاسي بم غورځاوه. خو زه په هغه وخت کې په سرای شاهزاده کې حاضر وم چې د انفجار په وخت کې څه کم لس کم یا پنځه لس بجې وې چې د سپروشانو په بولۍ کې چې کومه بولۍ د سپروشانو ده پالته یو ناګانه انفجار سو. عیني شاهدان چې هغه وخت کې موږ په دې حالت کې وکتل په دې وخت کې اکثریت په دې ګمان باندې و چې له پاس نه دلته یو غوټه راخته سوه. د کابل امنیه قوماندانۍ ویان په سیمه کې شمشاد ته ویل چې په دغه پیښه کې څوک نه دی وژل شوی او د ټپیانو وضعیت د ډاډ وړ دی. زادران زیاتوي چې د امنیتي ځواکونو له لوري په سیمه کې هڅې روانې دي تر څو پیښې عاملین ونیسي او د قانون منګلو ته یې وسپاري. د اول حوزه په مربوطاتو کې د سرای شاهزاده په سیمه کې یو تن غل غوښتل چې د هیوادوالو څخه پیسې غلا کړي او همدلته یو لسی بم غورځولی دی چې متاسفانه لس نفر یې سرسري زخمیان کړي دي. پلټنې روانې دي تر څو مجرمین ونسي او د قانون منګولو ته وسپارو. صرافان له اسلامي امارت نه د ټولو تجارتي مرکزونو د امنیت لا ټینګه غوښتنه لري. صرافان وایي په دغه ډول وضعیت کې صرافان او سوداګر نشي کولای کار ته دوام ورکړي. او از امارت اسلامی خوشمندیم که اماکن تجارتی را امنیتش بیشتر بسازن، به خاطر از اینکه بر ما معلوم دار است بسیاری از جاهای تجارتی از امنیتشان کمتر است و تدابیر بیشتر بگیرن و حداقل تلاشی که سخن سزا اضافه کنن. د کابل امنیه قوماندانۍ په نننۍ پیښه کې د لسګونو کسانو ټپي کېدل تاییدوي او ډاډ ورکوي چې روغتیایي وضعیت یې د اندېښنې وړ نه دی. خو پیښه کې د مالي زیان په اړه څه نه دي ویل شوي. شاهزاده سرای د هیواد په کچه د اثارو تبادلې او راکړې ورکړې تر ټولو ستر مرکز دی چې سلګونه کسان پکې په کار مصروف دي.